د ماشوم غوندې مې خوی دی ډیر په لک څخه پکېږم د ماشوم غوندې مې خوی دی ډیر په لک څخه پکېږم چې خپشم بیا په لک څه خوشحاليږم جانان او د نفرت بوی به مې څنګه د زړګي کلی ته راشي د نفرت بوی به مې څنګه د زړګي کلی ته راشي دنګو غرونو کې د مینې چې اوسېږم جانانا او که پیغور وي که صفت وي ما ته ستا نوم چې څوک واخلي که پیغور وي که صفت وي ما ته ستا نوم چې څوک واخلي زه په دواړو خوشحالېږم سم غټېږم جانانا شمع سیزي پتنګان خو د لمبو نه اوښکې ساسي شمع سیزي پتنګان خو د لمبو اوښکې ساسي دا چې مینه که نفرت دی نه پوهېږم جانانا او ما انور ته خو جانانا د دې درس جهان نگرانی ما انور ته خو جانانا د دې درس جهان نگرانی تا تستا نظر کې بد کو فخکاریږم جانانا ما انور ته خو د درس جهان نگرانی ما انور ته خو د درس جهان نگرانی تا تستا نظر کې بد یم او که خیم جانانا دا خاغله انور زیب انور سیب چې مونږ ته ډېر خوندور شعرونه ډېر خوندور غزل واورو اوس د مشاعرې دویم شاعر ښاغلي ارمان سالارزی صاحب له د پښتو په دې تاریخي ټپه مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې د مینې یو ټولې علم دی د مینې یو ټولې علم دی د بلتانه سره در شام پورې پوزونه په دې ټپه باندې ښاغلي ارمان سالارزی صاحب له مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې ونمانځي ښاغلی ارمان سالارزی صاحب د غزل نه مخکې یو څو شعرونه رسکوم زړه راته ګران و خو د ګرانو نه مې ونه ساتو زړه راته ګران و خو د ګرانو نه مې ونه ساتو ستا د نظر د بلاګانو نه مې ونه ساتو وس چې قدم په قدم ویره ده د زړه را سره وس چې قدم په قدم ویره ده د زړه را سره ستا د زړه وړونکو خنداګانو نه مې ونه ساتو غزل یا د وادو قاتله یا زما د زړه قاتله یا د وادو قاتله یا زما د زړه قاتله تا خو په یو کور کې په جنگ کړو زړه او زه قاتله ته چې خپل ضد کوي او زه خپل پښتو نه پرېږدم ته چې خپل ضد کوي او زه خپل پښتو نه پرېږدم څومره مجبور یم دلته زه او دلته ته قاتله ستا د سبا سبا په هر واده خو پوهېږم ستا د سبا سبا په هر واده خو پوهېږم خو زما خوښ دي تیر واته دا ستا په خوله قاتله او بل شعر دی ما دې د هجر پس کروټو باندې موري توا ما دې د هجر پس کروټو باندې موري توا ما په نری خندا په یو ځل لمبه قاتله وخت د هغو ژوند د هغو سره وفا وکړله وخت د هغو ژوند د هغو سره وفا وکړله چا چې خرڅ کړي ضمیرونه په پیسه قاتله زما احساسا ما جوړ وجني بل سکار دی نشتا زما احساسا ما جوړ وجني بل سکار دی نشتا چې هر ظالم ته خپډا غوای ما قاتله زخو په یو دوه کې حیران یم چې درشم کنا زخو په یو دوه کې حیران یم چې درشم کنا دلته مې وجني خپل ارمان هلته مې تقاتله شکر زخو په یو دوه کې حیران یم چې درشم کنا
زه خو په یو دوه کې حیران یم چې درشم کنا دلته مې وجني خپل ارمان هلته مې ته قاتله. دا و ښاغلی ارمان سالرزی صاحب چې ډېر خوندور غزل تې موږ واورېدو. اوس بل شاعر ملګري ښاغلي آفتاب لا په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې ای د پردي وطن پردي موسم خوړلي یاره، ای د پردي وطن پردي موسم خوړلي یاره، په سوات کې واورې ویلې کېږي، په سوات کې واورې ویلې کېږي، دا یو څو ورځې دي او داسې په تریو تندي خوږه زندګي مه تېروه، داسې په تریو تندي خوږه زندګي مه تېروه، دواړه جهانه دې غر کېږي، دا یو څو ورځې دي. په دې شعرونو باندې ښاغلي آفتاب صاحب له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې ونمانځي. ښاغلی آفتاب صاحب. لتا نزار شمه ساده شډل بډل پښتونه، لتا نزار شمه ساده شډل بډل پښتونه، ځان دی خيار کړه اوس وختونه دی بدل پښتونه، او هر خوا ته تا باندې حملې دي سپوهېږي کنا، هر خوا نه تا باندې حملې دي سپوهېږي کنا، په باجوړ دي که په سوات که په کابل پښتونه، او ته د خالد بابا نوسې سه غلام خونی، ته د خالد بابا نوسې سه غلام خونی، پاس ظالم لره کړه ځان لکه اجل پښتونه، او شمع د مینې محبت یو ځل بیا بل کړه، شمع د مینې محبت یو ځل بیا بل کړه، چې محبت پیژنې ځان کړه ورته بل پښتونه، او ستا اتحاد او ورورولي ټوله دنیا منلې، ستا اتحاد او ورورولي ټوله دنیا منلې، ځان ځکه نن تاسو جنگوي په یو او بل پښتونه، او ویښشه د خپلو مشرانو پګړۍ ټیټې نه کړې، ویښشه د خپلو مشرانو پګړۍ ټیټې نه کړې، ای د خوشحال ای د رحمان ای د ایمل پښتونه، او د پښتنو وینه خو دومره بې قیمته نه وه، د پښتنو وینه خو دومره بې قیمته نه وه، نن د اوبو په شانې داسې تویدل پښتونه، او د غلامۍ نه مرګ بهتر به هر پښتون ګڼلو، د غلامۍ نه مرګ بهتر به هر پښتون ګڼلو، چرته پښتون او چرته داسې جړېدل پښتونه، او راځئ ملګرو ورورولي او خوشحالي راولو، راځئ ملګرو ورورولي او خوشحالي راولو، دا تربګنۍ او دشمنۍ دي ختمول پښتونه. او نزار صاحب شعر دی چې هر چا مونږ ځان ته استعمال کړو مونږ هیڅ پوه نه شو، هر چا مونږ ځان ته استعمال کړو مونږ هیڅ پوه نه شو، پرانو سترګو باندې مونږ ته د قتل پښتونه، او دغه ګلونه ماشومان چې مکبار ټولوي، دغه ګلونه ماشومان چې مکبار ټولوي، دوی ته قلم کتاب پلاس کې ورکول پښتونه، او دغه ګلونه ماشومان چې مکبار ټولوي، دوی ته قلم کتاب پلاس کې ورکول پښتونه، او مونږ د خپل ګلالو سرونه ټیټ نه منو، مونږه د خپل ګلالو سرونه ټیټ نه منو، سر مو ټوټې خوښ د دې چې ټیټول پښتونه، سترګې ډکې شوې د نمه جړغون غوندې شو، آفتاب پتا باندې شعرونه چې لیکل پښتونه. دا و ملګری آفتاب چې ډېر ښه شعرونه او ډېر خوندور نظم یې وړاندې کړ. زه د مشاعرې بل مشر شاعر ښاغلي سردراز خان خټک صاحب له د پښتو په دې تاریخي ټپه باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې موږ مرکونډای کرلی نه دي، موږ مرکونډای کرلی نه دي، زمونږ چم ته لالې ولې نه راځي. په دې تاریخي ټپه باندې خپل مشر ښاغلي سردراز خان خټک صاحب له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې ونمانځي. ښاغلی سردراز خان خټک صاحب. زی اول یو څو شعرونه دي چې ونیوو پخپله، چې ونیوو پخپله ما دا خپل زړګی شغلې ته، نو د چم جینکۍ ټولې فراټولې تماشې ته، چې ونیوو پخپله ما دا خپل زړګی شغلې ته، نو د چم جینکۍ ټولې فراټولې تماشې ته، او دورایه چې راتلله نو مسکی مسکی کېدله، دورایه چې راتلله نو مسکی مسکی کېدله، یو نغمه پیللې ساس کې راته داسې ښکارېدله،
وی پسخېږه سردرازه خلق دی ګوري حوصلې ته نو د چم جینکۍ ټولي شراټولي تماشې ته. دا یو بل شعر دی وی ستړی ستړی در لراغلم ستړی ستړی در نظم ستړی ستړی در لراغلم ستړی ستړی در نظم زه په دې ستړي ژوندون کې ستړی ستړی پاتې شوم. راشه اشنا راشه اشنا مال سچل خود درتلو ناراضي راشه اشنا مال سچل خود درتلو ناراضي یم پښتون خو تا سره مال پښتون ناراضي. جی دا یو غزل له ک پکلی می تیریږي اشنا زب در یادېږم چې می څومره هیروي ته دومره زب در یادېږم. څنګه زه چې وم جانانا څنګه زه چې وم جانانا داسې ته بد نصیبه ته پزانې ز پزانم نو پسبا در یادېږم. تا هم ستا د مینې تو دی دا هم ستا د مینې تو دی چې سپین مخ می تیر سری شو دا هم ستا د مینې تو دی چې سپین مخ می تیر سری شو کدی ولیدم جانانا نو بیا نه به در یادېږم. د ماښام د خړې رستو کستومانه یود شي د ماښام د خړې رستو کستومانه یود شي خو د شپې چې ته دمه شي نو په شپه به در یادېږم. تا زړګې مال را کړیو ما زړګې در کړیو تاله تا زړګې مال را کړې ما زړګې در کړیو تاله چې مې زړه وي ستا په زړه کې نو په زړه به در یادېږم. چې بکری زما په قبر کله سمې کولالان کی چې بکری زما په قبر کله سمې کولالان کی ځواني مرګ شي سردرازه زه هله به در یادېږم. ډېره مننه دي. ښاغلي سردراز خان خټک صاحب په خپل غزل کې په یو شعر کې په مخ او د تیرسرو ذکر وکړو نو ماته د پښتو هغه تاریخي ټپره یاده کړه چې مخ مې د غمه تیرسري شو